أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون صدق الله العلی العظیم. انتہائی قابل احترام دوستانو، سورہ یونس آیت نمبر 66 اور 67 مطالعہ مشکو. په دو آیتونو کې الله تعالی د هغو خلکو تردید کړی چې د ګمان او د قیاس ارای په بنیاد باندې مذهبونه یا عقیدې جوړې کړې دي. فرمایي چې الله واورئ دا خبردار ان لله من فی السماوات و من فی الارض، هر څه د الله ملکیت کې دي چې څه په اسمانونو کې دي او څه په ځمکه کې دي. د الله ملکیت کې دي او د الله دغه مالک ده. وما يتبعوا پیروی نه کوي دی الذين يدعون من دون الله شرکاء، کم خلکو چې الله پوری شیدا او نور شریکان جوړ کړي دي. الله یې پوری شیدا او نور شریکان جوړ کړي دي. ان يتبعون الا الظن، دی اتباع سوای د دینا، یعنی دی بل پیروی نه کوي، دینه کوي چې دی اتباع کوي د محض د خپل ګمان په مطابق. و ان هم الا یخرصون، اور کئی دا خلق قیاس آرائی دی اغی پر قیاس آرائی یعنی خامخا یو قیاس آرائی دیتے یخرصون چې لکه یو سړی وی جرا پښتنه وګیره دا کار وی لګیر بس دا ما اوریدلی دسه خاچا بیا بل یې چې ما اوریدلی دی بس دا چلن دا روان دا او چې دا سی روان دا ټولی کوي نو بس زبې کوم. دا یو قیاس دا، یعنی مقصد دا چې د چا سره د خبرې بنیادی د سترګو کتنې یا یو دلیل نوي شهادت نوي مگر وهم ګمان اوریدلی خبرې پسې هغه روان وي، نو دغه ته یخرصون یای. نو الله یای چې دای چې کومه پیروي کې د مشرکین چې الله یې پرشدا دای چې کما اتباع کوي، دای د اتباع دوا بنیاد دي. یو بنیاد دادا چې ګمان په مطابق خپل یو ګمان جوړ کړي، او بل دادا چې یخرصون یو قیاس راي د دې کې شروع د مخنه بس چا ورته لې چې دا سیدا بس هغه نه دا پښتنه نه د کړي چې یاره دا د دې حقیقت څه ده. دا الله تعالی دلته کې دا پیش کوي چې دا څومره کې دي چې دا د دې حقیقت باندې نشته. اوس انسان کې چې غور وکي، موږ عام طور د فلسفیانه فلسفر چې وي دا یو سوچ وي، یعنی یو انسان الله تعالی نه علم یا تعلیم د بنیاد باندې کوي چې هغه دماغ وتا دا ټارګټ ور کوي چې دماغ یو شی باندې سوچ او ਵਿਚار شروع کی، بیا هغه باندې چی یو ځای ته ورسي، بیا د کوم شي تحقیق کوي دا د هغه سوچ په مطابق هغه شي ته ورسي، بیا هغه کې سره دو بدل کیږي. څومره چې ایجادات شوي دي دا په دغه شوینو شوي دي چې بیٹه هغه یو سوچ پیدا کړي او د هغه سوچ په مطابق هغه یو لیار اختیار کړی دا، نو یو خپل ټارګټ ته رسیدلی دي چې هغه شو یا غلط هو. دغه ګمان دغه خبره الله تعالی یقینا چې ته دی وشي معلومات کوي چې یاره دا صحیح ده او که غلط ده، یا دا کم شی چې زه ګورم د دې سټ ته څه دي، د دې دا په کمې د دې کم حقیقت ده،
نو د دې لپاره به ته سوچ کوې، سوچ اور فکر به کوې، د سوچ اور فکر په بنیاد به ته هغې ته راسي. قرآن هم ځای په ځای د پیغمبرانو خبره په پټو سترګو نه یی چې یاره پټو سترګو باندې قبول کا، بلکې پیغمبرانو خبره هم الله تعالی دا دعوت درکوي چې سوچ اور بچار په وکړه. افلا تتفکرون افلا تعقلون افلا تذکرون. دا تمام ټکي چې د دې پر رسي چې یاره تاسو غور و فکر وکړئ. نو د غور و فکر دعوت قرآن او دین اسلام هم پیش کوي، داسې نه چې نه پیش کوي. اوس موږ چې وګورو چې څومره د مذهبونه دي، دو سره څه دلیل نشته. د دو کم سرپرست یو چې دی لاړ شي تاریخ کې د هغو سرپرستو کچرې د هغې طور طریقه یا د مذهب ایجاد تاریخ وګورئ، نو د هغه هم په وهم او ګمان باندې څومره مشرکان دي، جوګیان دي، فلاسفر دي، یا د څومره چې دي د چې خپل یو غې جوړه کړې ده، یا ساینسدانان دي. اگرچه داسې ساینسدانان په جدید دور کې شته چې هغوی حقیقت ته لاړ دي او هغوی اعتراف هم د دې کړی ده. خو بیا دا بل طرف ته وګوري مسلمان ساینسدان هم موږ نن بدقسمتي ده چې هغه هم یا د افلاطون پسې روان وي یا ارسطو پسې روان وي او د هغه تعریف موږ کیږي. حالانکه داسې مسلمانان ساینسدان هم تیر شوي دي چې هغه صحیح حقیقت ته د ساينس په بنیاد رسیدلی دي او هغه دلیل پیش کړی چې بھئی دا قرآن سره مطابقت خوري. دی وجه نه دا ټیک خبره ده، دا ضرور شته. اوس هم ځکه غیر مسلم کې هم داسې ساینسدان رغلی دي چې هغوی اعتراف کوي د دې خبرې چې بھئی اگرچه هغوی سوچ بچار ده، نو د سوچ بچار تردید نشته ده. دلته کم ګمان اور کما کیا سرائی چې دا هغه چې رد کوي الله، هغه ګمان ده، هغه سوچ اور فکر ده چې د هغې دلیل نشته. او که بیا دا بیا هغه تعصب بنیاد باندې، تعصب دې ته یایي چې یا د قومي بنیاد باندې یا د مور پلار او د خاندان یا د رسم و رواج طرف نه یو شی راغلی ده، یا بس زه یو قوم سره تعلق لرم لہذا د سوچ مغه طرف ته لاړ ده، نو د چې نتیجه کومه ایستلې ده هغه هم هغه تعصب نه ډکه ده. د تعصب په بنیاد اگرچه د ته پته ولګي چې دا حق ته بیان یې چې څرنګه پرېږدم، لکه ابو جهل او دا نور ابو لهب دو ټولو چې نبی صلی الله علیه وسلم دعوت رد کولو، نو هغې ته به بنیادي خبره دا ویلو چې خبره خو دا ټیک کوي، خو اوس یوه طریقه موږ روږ دا څرنګه پرېږدو، موږ خو دا خو موږ د کومه رتبې چې راته میلاو دي دا به پاتې شي. لہذا چونکې سردارانو نو اتباع چې چا د هغوی کول هغه ورپسې روان شو. دا هغه شی وي چې هغه تعصب، دا تعصب قومي هم کېدلی شي، دا تعصب د زبان هم کېدلی شي، دا که تعصب د پرټۍ هم کېدلی شي، او دا تعصب د خپلې انا هم کېدلی شي. دغه تعصب چې رکاوټ پیدا کی، ورنه قرآن هم یې چې تجسس وکا، سوچ اور فکر وکا، غور وکا چې تا ته کومه خبره پیش کیږي دا صحیح ده او که نه ده، هغې باندې ته غور وکا. بیا قرآن دا دعوت کوي چې ته تجسس ضرور کا، مگر هغه ته فکر وکړه چې هغې کې ته تلاش حقیقت ته ورسې، د ګمان او قیاس باندې ته نه وي دا خبره، بلکې حقیقت ته ورسې. او کومه خبره چې تا ته دیسي هغه د تعصب په بنیاد باندې داسې مه کوه، بلکې کلاو سترګو کلاو غوږونو سره خبره واوره، کلاو ذهن سره سوچ وکړه، بیا هغه د بعد فیصله وکړه چې تا ته دا قبوله وي، تا ذهن قبلوي نو ته یې قبوله کړه. دین اسلام دعوت په ده بنیاد ده، په دې بنیاد نه ده چې بس تا ته یې او ته ووایه، هغه ته دلیل پیش کړي چې ویلې درته یې ته کلمه ویلې وایه، ویلې د کائنات رب یو ده، د هغې خپل دلیلونه دي، خپل وجه ده. نو دا قرآن دا پیش کوي، او بیا قرآن داسې نه پیش کوي، داسې نه یې ورسره مثالونه هم پیش کوي چې راته لغونې غور او فکر خو وکړه. کومه خبره چې تا ته کیږي، پیغمبر یا د الله نماینده مخکې او آخري پیغمبر نبی محترم صلی الله علیه وسلم چې کومه خبره تاسو ته پیش کوي، آیا دا خبره د کائنات هر شي سره مطابقت خوري او که نه خوري؟ یعنی هغه چې کومه خبره کوي هغه اثار کائنات سره مطابقت خوري او که نه خوري؟ نو ته په غور وکړه. دې وجې نه الله تعالی یایي چې کوم خلک چې ګمان پسې روان وي او کوم خلک چې قیاسرایي کوي، دا دی خو د هغې پیروي کوي، دی د حقیقت پیروي نه کوي. حقیقت اوس څه شی،
الله تعالی مثال پیش کوي هو الذي هغه رب ده یعنی دا چې کوم رب دعوت در کوي دا هغه رب ده جعل لكم الليل چې هغه تاسو ته پر شپه پیدا کړي لتسكنوا چشتي پر لتسكنوا فيه چې هغه تاسو سکونت تسکین حاصل کوي آرام حاصل کوي والنهار مبصرا او ریز روشانت په تیر کړي دي یعنی دا دوا مثالونه دي دا چې کائنات قران کې ځای په ډیر شینو مثالونه پیش کوي الله تعالی خودلته کې دوا دي او دغه دوه باندې چې ته غور وکې د شپه ساده ریسا پیله خبره خدا سره چې دا یو ترتیب سره هزارو کسانو کلونو نه شروع ده او دا رسی د سورج راوخیږي چاند راوخیږي ستاره راوخیږي دا نظام بدلیږي میاشت وړي شي غټه شي سورج پورا تم تراک سره روزي شپه ختم کی شپه تا د پردا لای چې تسکونو ته پکې سہولت پکې نیتا ته آرام پکې میلاو شي تسکین ته میلاو شي د شي باندې چې تخور کې دا یو بهترین نظام ده آیا دا نظام کې څوک بل څوک مداخلت کولای شي آیا دا نظام د دومره ترتیب سره چې روان ده بیا صرف دا نه ده بیا د شپې صرف تسکین ذریعہ نه بلکې شپې ډېر حکمتونه دي یعنی ضروري زمین کې داسې یو شیونه دي چې هغه د پر تیاره ضرورت ده لہذا الله غي تویر کی او د تمام کائنات چې کم جوړ شوی دا او د کې چې څه پیدا کیږي چاته غرمه ضرورت ده چاته د تیری ضرورت ده لہذا هغه تمام شیونه یو نظام جوړ دا او هغه نظام باندې ډېر ترتیب سره هزارو کلونو نه دا روان ده څوک پکې مداخلت نشي کولای څوک مخکې ورستو نشي کولای نو پیغمبر ته دا مثال پیش کړي چې دا څوک ده دا هغه رب لاس کې ده اوس ته ګمان وکړه ته تجسس وکړه ته تلاش وکړه چې دې څه ته څه حقیقت ده ځکه چې ته خو کوي ته اسلام مزدي در کوي قرآن دعوت در کوي چې تحقیق وکړه دې باندې ته وکړه چې دې څه حقیقت څه ده خو ته پیغمبر چې کوم خبره کوي هغه ته دعوت دې خبرې کی چې کوم خبره ته پیش کوم دا د علم په بنیاد ده د قیاس په بنیاد نه ده چې یاره قیاس یا ما چا نه اورېدلی دي ویلي چې تمام انسانیت کې یو نماینده وي دی الله هغه پیغمبر وي او پیغمبر چې رچی هغه ته حقیقت علم شي د معراج مقصد دغه چې الله تعالی پورا نظام هغه ته نبی صلی الله علیه وسلم ته پسترګو باندې وشهلو چې کوم خبره کوي چې هغه کې خپل طاقت وي زور وي چې ما خپل سترګو سره دا خبره کتلی ده نو دلته هم الله تعالی د نبی صلی الله علیه وسلم طرف ته اشاره کوي چې دا چې کوم خبره تاسو ته پیش کوي دا د علم په بنیاد دا د قیاس رای په بنیاد نه دا نمبر 1 بل ما کوم خبره چې تاسو ته کوم آیا دا د حقیقت سره مطابقت خوري او کنه خوري او د حقیقت لپاره الله تعالی دوا مثالونه ور کړی دي شپه او ریس شپه مو درته تیره پیدا کړی دا چې تاسو پکې تسکین حاصل کوي او داسې نور هم فائدې دي دې کې او ریز مو درته مبصره روشانه پیدا کړی دا د دې لپاره چې هغه کې تاسو خپل سفر وکړي هغه کې تاسو خپل تلاش رزق وکړي او یو نظام جوړ دا هغه نظام باندې تمام انسانیت خپل ترتیب سره روان ده او د دې سرته طاقت چې ده هغه الله ده مغه د تاسو رب ده هغه د تمام کائنات رب ده د هر شي خلقي څومره مخلوق چې ده د هغې رب ده تخلیق دی هغه ده لہذا پیغمبر دغه خبره د علم په بنیاد تاسو ته پیش کوي مګر تاسو بیا هم دغه خبره پرېږدئ او د خپل قیاس د خپل د ګمان او د خپل تعصب پسې تاسو رواني تاسو دا نه ګورئ چې یاره دا حقیقت خبره کوي تاسو کې یو ذهني تعصب ده تعصب د قومي تعصب ده زبان تعصب ده پارټۍ تعصب ده گروه تعصب ده یا د شخصیت تعصب ده یا د علاقې تعصب ده خو هغه تعصب تاسو کې راسه دا تعصب وبسئ او حق سره روشن غړولو سترګو سره کولاو غوږونو سره خبره واورئ او که پیغمبر چې کومه خبره کوي بیا هغه خبره تاسو کائنات سره وګورئ چې هغه هغې سره مطابقت خوري او که نه خوري دا هغه دعوت ته چې په دوه آیتونو کې الله ویر کړی ده بیا الله یهی چې ځکه بیا الله ورسره فورا چې ان فی ذلک دا چې زه کومه خبره تاسو ته پیش کوم الله آیات دا نشانی دي نشانی څه شی وي نشان وي لکه نشانی د تا رهنمایي کوي ته چې که نه یو ځای ته یا چاته یا بیا هغه ته چې پلنکۍ ځای کې هغه یو نشان راشي چې به دا وي دا نشان ده دا نشان ده دا نشان ده هغې نشان نه به تا ته معلوم شي چې زه کوم مقام ته تلنې والا یا رسېدنې والا به میلاو شي یعنې هغه ته زه اوس به زه ورسم ځکه چې نشانونه